او وی شکل او صورت کی د نبی می امتی راغه بچه دیوبند راغه شکل او صورت کی د نبی می امتی راغه بچه دیوبند راغه شکل او صورت کی د نبی می امتی راغه بچه دیوبند راغه بچه دیوبند تعالی عزت ورکړي نومي دنیا کی زال داله دیوبند طرف عزت ورکړي او کنه کامران سیم زار نومي دنیا کی زلی داله دیوبند تعالی عزت ورکړي نومي دنیا کی زلی داله زلکه میں عزت دلتا دا هر یو جمعیتی راغه بچه دیوبندی راغه شکل و صورت کی دا نبی می امتی راغه بچه دیوبندی راغه دا کافر مخی تا ڈال دے اللہ ورکان الوی کمال دے دا کافر مخی تا ڈال دے اللہ ورکڑی الوی کمال دے دا کافر مخی تا ڈال دے کامران سے با اللہ ورکڑ الوی کمال دے وی قائد بچہ پاٹولو سمقاوی راغے بچے دیوبندی راغے شکل و صورت کی دا نبی می امتی راغے بچے دیوبندی راغے اللہ تے سمارا خیر خور کڑے دیوبند میں ارچا دی منولے اللہ تی سمرا خیر خور کڑے دیوبند میں ارچا دی منولے اللہ تی سمرا خیر خور کڑے دیوبند میں ارچا دی منولے چینا دا علم دلتا عبدالحق سے محقانی راغے بچے دیوبندی راغے شکل و صورت کی دا نبی می امتی راغے بچے دیوبندی راغے محمد احمد سے بداستا یما صفت بیان زکی وایما محمد احمد صاحب بستا یما او کنا چی دانستا یو بلوسستا یو کنا صفت بار زکی وایما محمد احمد سے بستا یما صفت بار زکی وایما وی زکا من نخلیلا نمدا شیخ سے قاسمی راغے بچے دیوبندی راغے شکل و صورت کی دا نبی می امتی راغے بچے دیوبندی راغے
بچے دیوبندی راغے دا تصوف دالی مقام دی بشیر احمد سرشنقاری سے مبارکہ دا تصوف دالوی مقام دیا اے بشیر احمد سیب می امام دیا دا تصوف دالوی مقام دیا مدنی سیب زارشم بشیر احمد سیب می امام دیا شورو خنزار پھر سبق سے بابا جی راغے بچے دیوبندی راغے بچے دیوبندی راغے شکل و صورت کی نبی میں امتی راغے بچے دیوبندی راغے بچے دیوبندی راغے اسلم تورا بیت الستا سرشم تراب سے تل بیدا نظم نوایما اسلم تراب بیت الستا تل بیدا نظم نوایما اسلم تورا بیت الستا تل بیدا نظم نوایما وی دانن پا آواز کی دا فقیر رو دا دروی راغے بچے دیوبندی راغے بچے دیوبندی راغے شکل و صورت کی دا نبی میں امتی راغے بچے دیوبندی راغے بچے دیوبندی راغے وی شکل و صورت کے دا نبی میں امتی راغے بچے دیوبندی راغے بچے دیوبندی راغے بچے دیوبندی راغے بچے خلقا لار خالی کئی دیوبندی حنفی جانان